everyone, I hope that you are in fine, in good health. In the last video, we talked about the parts of the human skeleton, the bones that make up the human body. Today, we are going to study the joints. Joints are connection points of two or more bones. Joints are the connection points of two or more bones. The bones that are joined or connected to each other by the joints یعنی مفصل یا مفاصلونه چې دي هغه د دوو یا د ډیرو هډوکو ترمنځ د ارتباط یو نقطه ده یعنی دوه یا ډیر هډوکي د دغه مفصل په واسطه باندې یا دغه کنیکشن پوینټ په واسطه باندې دوی سره مشلي سره کنیکټ کیږي یو د بل سره نښلي There are three types of joint. موږ تاسو درې ډوله مفصلونه لرو. Immovable, slightly movable and movable joint. هغه مفصلونه کوم چې حرکت نشي کولای، هغه مفصلونه کوم چې لږ حرکت کولای شي، اندک حرکت کولای شي، او هغه مفاصل کوم چې حرکت ترسره کولای شي. First, immovable joints یا هغه مفاصل کوم چې حرکت نه کوي یا دې ته موږ تاسو fixed joints هم وایو یعنی دوی fixed دي پر یوه ځای باندې مښتي دي د حرکت نه دي They contains structure or interconnections which hold the closely positioned bone plates together یعنی دا هغه هډوکي چې یو بل ته نږدې سره پراته وي د هغه هډوکو یو ځای نیول د هغو هډوکو ترمنځ کنیکشن پیدا کول د دغه جوینټس کار دی All the cranial and facial bones with the exception of the mandible are immovable. All the cranial and facial bones with the exception of the mandible are immovable. د قحف او د مخ ټول هډوکي ما سیوا د منډیبل د هډوکي موږ تاسو منډیبل هډوکی وویلی چې په کوم ځای کې موقعیت لري یا د زامې هډوکی په عامه اصطلاح باندې دا هډوکي چې هغه نور پاتې کوم هډوکي چې دي هغه ایموویبل دي یعنی جوینټس چې دي هغه ایموویبل دي یعنی حرکت نشي کولی صرف د منډیبل یا د زنې د هډوکي یا د زامې د هډوکي کم جوینټ یا مفصل چې دي هغه حرکت کوونکی دي The second one is slightly movable joints. هغه مفاصل کوم چې لږ حرکت لري. Each component of slightly movable joint is separated by either cartilage or connective tissue. موږ تاسو وایو چې کله یو مفصل رامنځته کیږي دغه مفصل به په دغه مفصل کې موږ تاسو وایو چې ځینې ساختمانونه موجود دي مثلا د تاسو دوه هډوکي ولیدئ د دغه دوه هډوکو ترمنځ یو مفصل جوړ شوی دی دغه مفصل ځان ته سینوویل ممبران یا خپل غشا لري خپل پرده لري همدارنګه ارټیکولر کپسول یو پوښ لري د دغه جوینټ دپاره یا د ارټیکولیشن دپاره یو کپسول موجود دی د دغه جوینټ یو خالیګاه یا د مفصل کوم خالیګاه چې د دغه مایع په واسطه باندې ډکه سوې ده همدارنګه دلته موږ تاسو غضروفي نسج لرو یا کارټلیج ټیشو لرو چې په دغه جوینټ په جوړېدلو کې هم رول لري نو موږ تاسو وایو چې په سلایټلی موویبل جوینټس کې چې کوم هډوکي سره موښتي دي د دوی په منځ کې به یا کارټلیج موجود دی یا هم یو بل کنیکټیو ټیشو موجود دی یا کارټلیج یا هم یو بل کنیکټیو نسج موجود دی The degree of movement is governed by the elasticity of interconnecting material. The degree of movement is governed by the elasticity of interconnecting materials. یعنی دغه د حرکت هغه کم اندازه چې ده کم درجه چې ده هغه په چیش پورې اړه لري چې لږ حرکت ترسره کیږي که ډیر حرکت هغه دغه نښلوونکی نسج interconnecting materials یا دغه مواد یا دغه نسج کم نسج دی کارټلیج دی فیبروزي دی ټینډنز لیګامنټس دی چیش پکښې موجود دی په هغه پورې اړه لري Examples include cervical, thoracic and lumbar vertebra.
موږ تاسو په ستون فقرات کې ستون فقرات موږ څو ساحو باندې ویشلي وو چې سرویکل ناحیه وه، توراسیک ناحیه وه، لمبر ناحیه وه او کوکسي ناحیه وه. دغه ساحو څخه په سرویکل، توراسیک او لمبر ورټیبراوې چې دي هغه سلایټلی موویبل جوینټ لري. سلایټلی موویبل جوینټ لري. بل موږ تاسو موویبل جوینټس لرو، یعنی هغه مفاصل کوم چې حرکت کولی سي، یعنی د حرکت وړ وي. Movable joints include most joints of the body and are responsible for movement. موږ تاسو ویل چې د سکیلټل سیستم یوه وظیفه دا ده چې په حرکت کې رول لري، په موومنټ کې رول لري. نو دغه موومنټ د چا په واسطه باندې ترسره کیږي؟ هغه د دغه جوینټس په واسطه باندې ترسره کیږي. یعنی د بدن زیاتره کم مفصلونه یا جوینټس چې دي هغه موویبل جوینټس دي. They are generally subdivided into the following groups or the following types. Hinge joint. This form of the junction of two bones. This type of joint allows movement about one axis. The elbow is an example of this type of joint. Hinge یا موږ تاسو دې ته د چپراس مفصل هم وایو. د elbow یا موږ تاسو elbow joint چې دی یا د څنګلې کم joint چې دی هغه د دغه joint ښه مثال دی چې موږ تاسو دپاره پر د حرکت د لاس د حرکت دپاره ډېر مهم joint دی. The elbow is a complex hinge joint formed between the distal end of humerus in the upper arm and the proximal end of the ulna and radius in the forearm. موږ تاسو وایو چې دغه جوینټ یا elbow joint چې دی د هیومرس د هډوکي هغه اخرنۍ برخه او د radius او ulna هغه اولنۍ برخه یا proximal برخه چې ده هغه سره دوی مښتي دي. صحیح دی؟ او موږ تاسو د elbow joint چې دی هغه د لاس د حرکات دپاره فلکسیشن، اکسټنشن او نور حرکات، روټیشن، د لاس څرخول، مثال راټولول، خلاصول، دا ټول حرکات چې دی د دغه joint په واسطه باندې ترسره کیږي. بل موږ تاسو cylindrical joint لرو. cylindrical joint also forms the joint of two bones. یعنی دغه مفصل هم د دوو هډوکو ترمنځ رامنځته سوی دی. More movement is permitted by this type of joint. The junction of the atlas vertebra with the occipital bone is an example of this joint. موږ تاسو د cylindrical joint ښه مثال د atlas vertebra کوم چې د occipital د هډوکي سره joint جوړوي دې ته atlanto occipital joint هم وایي. یعنې د atlas د فقرې او د occipital د هډوکي مفصل په دغه ځای کې موږ تاسو cylindrical joint لرو یا سلندر ته ورته یو joint لرو. موږ تاسو د occipital د هډوکي تاسو وګورئ چې د اطلس کوم فقره چې ده هغه په خپل ځان کې یو superior articular surface لري، یعنی د مفصل د جوړېدو دپاره یو ساحه لري چې په دغه ساحه کې د occipital هډوکي د هډوکي سره مفصل یا joint رامنځته کیږي. بل موږ تاسو لرو ball and socket joint. Ball and socket joint. This type of joint allows extensive movement such as rotation in many directions. یعنی زیاتره د روټیشن یا د څرخېدو کوم موومنټ چې دی هغه د دغه ball and socket joint په واسطه باندې ترسره کیږي. مثلا د اوږې کوم joint چې دی هغه د دغه joint ښه مثال دی د اوږې. یعنی موږ تاسو کولی سو چې خپل د اوږې د joint یا د مفصل په واسطه باندې کوم چې ball او socket joint دی، ball and socket joint، دا joint په واسطه باندې موږ تاسو کولی سو چې خپل لاس ته په مختلفو جهتونو کې حرکت ورکړو. تاسو په تصویر کې وینئ چې هر ډول حرکت یعنی موومنټ په درې ډوله حرکت د دغه په واسطه باندې د دغه joint په واسطه باندې ترسره کیږي.
دغه زموږ تاسو د همدې هفتې درس و. هیله لرم چې د مفصلونو په اړه او د هغو د ډولونو په اړه مو یو څه زده کړي وي. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان ښه وخت ولرئ.